لطیفه داسې رنگی دا چې یو شخصیت خار ته لاړو او لکه خار کې تور چشمې واخستلې تور چشمې چې واخستلې نو په تور چشمو کې چې ولګولې نو باران راخکې شلو چې کله باران راخکې شلو نو دته د باران په چشمو کې تور تور ښکارېدو نو داسې حیران غوندې ودرېدو او داسې وای چې یاره لکه زمونږ کلي کې په باران پسې ړانده شو دلته کوکا کولا ورېږي